څوک چې ډېرې دوايانې اچي په نسه خبره ده دوی فضول دوی نو د دوایۍ پیله زور به ستا لیور ته ځي یعنې ته او ورپسې اخري زور به بیا د ګردو نه وباسي. دا دواړه څیزونه به ډېر زیات په دوایۍ باندې په ګولۍ باندې افیکټ کیږي. نو دغې د وجې تا ته شاید چې د ویټامین ډي مسلې بیا را پیدا شي. جی السلام علیکم. د ویټامین ډي جوړېدل پرون تاسو ولیدل چې په ګردو کې ویټامین ډي جوړ شو د نور په موجودګۍ کې. اوس نن راځو د یو څو اهم سوالاتو سره او بیا ورځو د ویټامین ډي کار پسې چې ویټامین ډي خو جوړ شو خو اوس د کار څه کوي. سوالونه چې کوم ستاسو په ذهن کې پراته دي هغه دا دي چې نور ته به څومره ټیم پورې کینی د ویټامین ډي دپاره، نور ته به په کم ټیم کې کینی د ویټامین ډي دپاره، کم سړی به څومره ټیم کینی او که ډیر کینی نو ډیر ویټامین ډي جوړیږي او که نه. دغه سوالات نن حل کوو. دا نور دی، دا ځمکه ده، دلته پاکستان دی، زمونږ خاوره ده، په موږ باندې دا میر لګي. ساینټیفیکلی دا خبره واورئ چې د سحر 10 بجو نه والا تر غرمې 2 بجو پورې دا 4 غنټې نور ډېر زیات قیمتي دی د ویټامین ډي دپاره. وجه دا ده چې د نور نه چې تا ته کومه شعا راځي دا خو تاسو ته ما پرون ویلی دی چې دې کې صرف مونږ ته د یو وي بي دغه شعا مونږ ته ضروري دی او دغه شعا تا ته رارسي په دې 4 غنټو کې. ځکه چې د نور دا والا نور او دا والا ځمکه د دوی په منځ کې چې د دې رڼا کومه انګل ده دا جوړیږي 90 ډیګري. نو په 90 ډیګري باندې چې کومه تا ته رڼا رارسي یا 90 ډیګري سره ملته جلته نږدو نو په دغه رڼا کې تا ته یو وي بي رارسي، خو د سهار ټیم کې او د ماښام ټیم کې تا ته یو وي بي نشي رارسېدلی. دا چې کومه رڼا تا ته ښکاري دا تا ته ویټامین ډي نشي جوړولی، صرف یو وي بي درته جوړولی شي او دا په دې 4 غنټو کې تا ته رارسېدلی شي. نو دا 4 غنټې ډېرې زیاتې قیمتي دي. څومره ټیم دپاره په نور کې ګرځېدل دي، نور ته مخامخ کېدل دي چې ویټامین ډي در کې جوړ شي، دغه فیصله به ستا د سرمنې رنګ کوي چې ته سپین یې که ته غنم رنګ یې او که ته تور یې. د سپینو خلکو دپاره لایټ سکین ته پکار دي چې دی ګرځي د 10 نه والا تر 15 منټو پورې په نور کې دی کار کوي په دې ټیم کې، د 10 بجو نه والا تر 2 بجو پورې. او موډریټ سکین یعنی غنم رنګو ته پکار دي چې دی ګرځي در 15 منټو نه والا تر 25 منټو پورې په میر کې په دغه ټیم کې. او ډارک سکین والا خلکو ته پکار دي چې دی ګرځي د 25 منټو نه والا تر 45 منټو پورې. اوس هلکه د تورو سرمنو والا کسانو ته ولې ډېر ګرځېدل پکار دي؟ ځکه چې دا جینیټیکلی وراثتي دی ته سرمن توره میلاوه شوي ده او یا په نور کې دی ډېر ګرځېدلي دي هغې د وجې د سرمن توره شوي ده. توره شوي ولې ده؟ په سرمنه کې یو کیمیکل یو پیګمنټ ډېر زیات جوړ شوی دی چې هغې ته میلنین ویلی شي. میلنین څه شی دی؟ دا سن بلاکر دی، دا د نور رڼا نه پرېږدي لاندې. نو د تورې سرمنې والا ته رڼا ډېر په مشکله لاندې ننوځي. نو دی چې له غوندې ډېر وګرځي نو دا رڼا به څه ناڅه ورننوځي. دغسې غنم رنګو ته درمیانه ټایم پکار دی او چې کوم لایټ سکین دی د سپین خلک دي هغوی چې لږ غوندې هم وګرځي نو ښه کافي رڼا لاندې ورننوځي. ستا د جسم 30% حصه نور ته بربنډېدل پکار ده چې کپړه مپړه په باندې نه وي، ځکه چې کپړې مپړې چې کومې دي دا فیبرکس چې کوم دي دا هم یو وي بي لایټ بلاک کوي نو چې دا بربنډ وي. خو 30% جسم چې ستا بربنډ وي په دې کې هغه حصه پکار ده چې هغه کولاوه وي. لکه په مخ کار نه کیږي، د مخ سرفیس ایریا چې کومه ده ځای چې کوم دی دا ډېر وړوکی دی، په سټ په مری په دې کار نه کیږي. ستا شاته ملا، ستا پنډۍ او ستا دا څنګلې دا ایریې ډېرې دي، د دې سرفیس ایریا ډېره ده. نو دا ځایونه کولاو پکار دي د نور په رڼا کې. زموږ پلارونو نیکونو به په پټیو کې ګوډ کولو او کمیس به لړه کړی چې ته په بوټي بیا اچولی او کمیس خویلې به ته نه لاندې شړک کېدلې. په دغه ټیم کې بیا اکثر د ګوډونه موډونه کولو بینډیو کې، مرچکیو کې، په جوارو کې. نو دغه ډېر بیسټ ټایم و د ویټامین ډي دپاره. اوس زه ډېر ګرځم په نور کې، زه 3 غنټې 4 غنټې زه کار کوم د ویټامین ډي دپاره په دغه نیت باندې. نو آیا ما کې به ویټامین ډي ډېر جوړیږي؟ نه، دا غلطه خبره ده. ستا ویټامین ډي به ستا جسم ریګولیټ کوي. داسې نه ده چې ته 10 غنټې وګرځې 8 غنټې وګرځه نو تا کې تا بوجۍ را ډکې کړې د ویټامین ډي والا. نه، د نور کې د ګرځېدو دا مطلب نه دی چې کنې ډېر ویټامین ډي در کې جوړ شو. ویټامین ډي فیصله به د جسم په خپله باندې کوي. کله هم چې تا کې بس ښه برابر ویټامین ډي جوړ شو نو ستا په جسم کې به د ویټامین ډي نه یعنی د پری کولی کیلسیفیرول نه پری ویټامین ډي 3 نه به 2 څیزونه جوړ شي. یو ته به ویلی شي ټیکي سټیرول، بل ته به ویلی شي
لومیستیرول دا بلاکرز دي، ویټامین ډي بلاکرز دي، په مخ به نه ځي دی. ویټامین ډي ودرېدو ځکه چې ښه کافي ویټامین ډي جوړ شوی دی. بس دا ولې ودرېدو چې په وینه کې د ویټامین ډي ډېر زیات نشي. که چېرې ډېر زیات شو بیا زهریلاپن جوړیږي. ویټامین ډي ټاکسیسټي انسایډ د بلډ، د دغې نه د بچ کېدو دپاره په تا کې قدرتي توګه باندې دا 2 کیمیکلز جوړ شي چې کله ته نور ته ډېر وګرځي نه پرېږدي بیا ویټامین ډي نور. ګردو کې ویټامین ډي جوړ شوی دی، بهر یې راوباسو. ویټامین ډي مخکې دی، پښتانه ورپسې دي. ګورو چې ویټامین ډي چېرته کې لاړو. دا والی ویټامین ډي جوړ شو کوم ځای کې؟ په ګردو کې. ګردو کې جوړ شو، بهر راووتو، بهر ورسره بیا اخکه پروټین ولګېدو چې هغې ته ویلی شي ویټامین ډي بایندینګ پروټین. دا ویټامین ډي اوس ډېرو ځایونو ته ځي، خو تر اوسه پورې چې ساینس کم ځایونه لیدلی دي چې دا ویټامین ډي کم ځایونو ته ځي، نو هغه 4 مین ځایونه دي. پهله به دا ویټامین ډي ځي انټسټاین ته، کولمو ته. ټیک شو، انټسټاین ته لاړو. بیا به ویټامین ډي ځي ګردو ته ورسېدو. دغه ګردو کې جوړ دی، ګردو کې به اوس کار هم کوي. بیا به ځي دلته دې ځای ته، دلته مرۍ ته به راشي، پیراتایرویډ ګلینډ ته به راشي، PTG پیراتایرویډ ګلینډ. او په 4 کې به دا ویټامین ډي ځي اډوکو ته، بونز، قوت مدافعت والا سیلونو ته هم ځي. خو دا 4 ځایونه ډېر زیات اهم دي د ویټامین ډي دپاره. اوس ورځو ویټامین ډي ته چې دا په دې کولمو کې څه کوي چې دا ورننوتو. راشي کولمو ته رالو. ویټامین ډي د نور په موجودګۍ کې جوړ شوی دی. دغه کولمو ته چې کله دی راشي نو دی د کولمو د خولیو ته ورننوځي. یوه خولیه راخلو، دا والی یوه خولیه د کولمې یوه خولیه ده. دلته کې ویټامین ډي دی، خوا کې ورسره اخکه کیریر پروټین دی DBP. دا چې کله څنګه دلته کې رالو، ویټامین ډي څه شی دی؟ دا هارمون دی که نه؟ وازده ده، سټیروید هارمون دی، او دا هم وازده ده. هرې خولیې د پاسه وازده ده. دا هم یو اهم پوینټ دی چې وازده د وازدې سره حل کېږي. نو ویټامین ډي به صرف دې 4 ځایونو ته ولې ځي؟ ویټامین ډي هر ځای ته ځي، خو دننه به اوس دا څوک سپورټ کوي؟ هغه سپورټ یو کس په کوم ځای کې پروت دی؟ هغه په دې ځایونو کې ډېر خاص پروت دی. دا ویټامین ډي راننوتو د کولمې خولیو ته. دلته چې څنګه دی راننوتو نو دلته ورته کس ناست دی، څه نوم یې دی؟ ویټامین ډي ریسپټر، VDR. دا په خولي کې دننه پروت دی. ګوره د خولي په سرفیس باندې نه دی لګېدلی. د ویټامین ډي چې کوم ریسپټر دی دا د سیل په سرفیس باندې نه دی، په سیل کې دننه پروت دی. دا خبره ځان سره نوٹ کړئ. دا ویټامین ډي د سره ولګېدو، دا ویټامین ډي شو، دا د دې ریسپټر شو. دا ویټامین ډي نه دا تپوس وکړي چې لکه بچې ته ولې راغلی، څه چل دی؟ یاره ما نیوکلیس ته بوزه، د سنټر ته مې بوزه د خلیې، هلته کې څه کوې؟ DNA ته لږ خبر ورکومه. ښه دا یې روان کي دلته، خوا کې ورسره یو بل هم راشي، RXR ورته ویلی شي. خو خیر دی دلته کې روان شو، نیوکلیس ته راننوتو. نیوکلیس کې دننه DNA پرته ده. DNA ته چې کله دا ویټامین ډي راننوتو نو دلته په دې DNA په دې کې خاص ټوکړې پرتې دي د DNA، او دغه ټوکړو ته ویلی شي VDREs، ویټامین ډي ریسپټر ایلیمنټس. د DNA دا ټوکړې صرف د دې د وجې اکټیویټ کیږي، ویټامین ډي د وجې را بیداریږي. نو دی چې کله دلته کې راننوتو نو دی DNA کې دته خبر ورکو چې ته فلانکې جینز اکټیویټ کا، فلانکې اکټیویټ کا، دغه پروټین جوړ کا، دغه پروټین جوړ کا. کم پروټین خاص کر جوړ کړل. دی د وجې د دې خبر د وجې دا خلیه، ټوټل خلیه اوس 3 خاص قسم ته پروټین جوړی چې یو ته ویلی شي TRPV6. دا یو پروټین شو. بل پروټین جوړ کی چې هغې ته ویلی شي کالبنډین. دا بل پروټین جوړ شو. یو بل پروټین جوړ کی چې هغې ته ویلی شي کیلشیم ایټیپیز. دا 3 قسم ته پروټین زه د جوړ کو، د ټولې خلیې جوړ کو د ویټامین ډي د ننوتو د وجې. دغسې د ټولې کولمې کې دا 3 پروټین جوړ شو. دا پروټین د څه دپاره جوړ شو؟ دا جوړ شو د کیلشیم دپاره. اوس زه لګیا یم خوراک کوم، نو زما کولمو ته کیلشیم لاړو که نه؟ دغه کیلشیم به اوس دا سړی راونیسي د ځان سره. کولمو کې زما خوراک روان دی، دا شی جوړ شو، دلته د کولمو د سیل جوړ کو د ویټامین ډي د وجې. ما چې کوم کیلشیم وخوړو په خوراک کې هغه د ونیولو چې څه کوې؟ بس یاره مالک وخوړلم، راځه که نه چې زه د سیل ته ورننه کړم. سیل ته ورننه شولو، کیلشیم یې راننه کړلو. دا کالبنډین چې کوم دی دا ورته دلته کې ناست دی دننه. کیلشیم چې څنګه دلته کې راننوتو، بچیا ویلې رالې یاره زه مو وینې ته شاملېږم، ښه زه راځه چې زه دې بوزم. داسې روان کو کیلشیم.
دلته کې دا کیلشیم ایټیپیز پروټین چې کوم دی دا پمپ دی، دا پمپ دلته کې لګېدلی دی. نو دل چې دا کیلشیم ته ته ویلې بچې ته خو دلته رالې ما لغونې وینې ته بوځه ښه راځه شنګ د اپلننه کی نو دلته کې وینه ګرځي. نو د نریو کولمو نه ستا وینې ته کیلشیم ننوتو، هغه کیلشیم چې هغه تا په خوراک کې خوړلی دی. دې درې پروټینز د وجې ستا د خوراک والا کیلشیم وینې ته ننوتو. دا درې پروټینز چا جوړ کړي دي؟ دا ویټامین ډي جوړ کړي دي. په کولمو کې ویټامین ډي دغه ټول کار وکړو. اوس ویټامین ډي راننوتو ستا اډوکي ته. نو هلکه ګوره ویټامین ډي ستا اډوکی متولی هم شي، کمزوره کولی هم شي او غټولی هم شي. فیصله به کېږي په کیلشیم باندې چې ستا په وینه کې کیلشیم څومره دی. فار ایگزامپل ستا په وینه کې کیلشیم ډیر دی، کیلشیم ښه ډیر دی، روټۍ کې دی خوړلی دی، هسې پکې ګرځي ښه ډیر کیلشیم دی. نو ویټامین ډي چې ستا اډوکو ته ورننوتو نو دا اډوکی راکولاو کا. په دې اډوکو کې درې قسم ته خلیې دي، سیلونه دي. یو ته ویلی شي اوسټیو بلاست، بل ته ویلی شي اوسټیو سایټ، بل ته ویلی شي اوسټیو کلاست. د دې لپاره ما په 2016 کې ځان ته فارموله جوړه کړې وه، خیر د تاسو یې واورئ. اوسټیو ټکی چې کوم ځای کې هم راشي مطلب دا د اډوکه د اډوکي متعلق خبره کېږي اوسټیو. نو چونکې دا د اډوکي ولا خلیې دي نو ځکه هر ځای کې اوسټیو راغلی دی. ګوره اوسټیو بلاست چې کله تا ته دا بلاست ټکی راشي دې ځای کې نو د دې مطلب دی بچه څه شی کوي؟ ماشوم غټیږي که نه. نو دا هغه خلیې دي چې دا اډوکی غټوي، اډوکی غذایي، اډوکي ته ترقي ورکوي. اوسټیو بلاست مطلب بچه. اوسټیو سایټ مطلب سینیر، دا پوخ سیل دی، دا مزید ترقی نشي کولی، بس پوخ دی، میچور شوی دی، دا سره پروت دی، اډوکی مضبوط کړی دی. او اوسټیو کلاس مطلب دی کانا خوړل، چې کله اډوکی کمزوری وي یا اډوکی مات شولو نو هغه فالتو ګند به دی خوري، دا د خوړو والا سیلونه دي. نو دا خوړل دا سینیر دا بچي. اوس موږ کیس نمبر 1 وایو چې موږ سره کیلشیم ډیر زیات دی په وینه کې او ویټامین ډي رالو اډوکو ته راننوتو. نو دلته کې به اوس د اډوکو ولا سیلونو ته وایي، دې خولیو ته به وایي، سپیشلی د اوسټیوبلاست ته چې تاسو څه شی وکئ کیلشیم ځان ته راننه باسئ. نو دا به وکړي بون منرالایزیشن یا بون میچوریشن، اډوکي به مضبوط کي. څوک؟ ویټامین ډي به مضبوط کي ځکه چې کیلشیم یې ورننه کړو. او کیس نمبر 2 که مونږ وګورو هلکه اوس که کیلشیم زمونږ سره په وینه کې کم وي نو بیا ویټامین ډي چې راشي نو دا بیا د اډوکو سره څه چل کوي؟ دا به بیا د اوسټیوبلاست سیلونو کې یو پروټین اکټیویټ کی، یو پروټین به رابیدار کی په هغه طریقه چې کومه طریقه په کولمو کې وکړه. دغه ځای کې به یو پروټین رابیدار کی چې هغې ته ویلی شي رینکل. دغه رینکل پروټین به څه چلو کی؟ د دې رینکل پروټین د وجې به ټول کیلشیم ووځي د اډوکو نه. د اډوکو نه به کیلشیم بهر کی وینې ته به ورکي چې وینه کې کیلشیم نشته دی نو اډوکي به د کمزوري شي، اډوکي به د وریږي، په مخه به ریږي. دا چې تر څو پرې په وینه کې کیلشیم سیوه شوی نه وي، برابر شوی نه وي. نو ویټامین ډي ستا اډوکی کمزوره کوي هم او مضبوطوي هم. فیصله به کوي کیلشیم چې په وینه کې کیلشیم څومره دی. اوس ویټامین ډي بوزو ګردو ته، ګردو کې جوړ هم شو او ګردو کې به اوس د کار هم کوي. په دې ګردو کې چې کوم نفرونز لګېدلي دي، چې کوم هغه تریشلې لګېدلي دي یونټې، هغه نفرونز په هغه پیپونو باندې به دا ویټامین ډي ولګي او په دغه پیپونو کې څه شی روانه ده؟ متیازې روانې دي، تشې متیازې، یورین روان دی او په دې یورین کې کیلشیم روان دی. نو دا به دغه کیلشیم د متیازو نه راکاږي. نو چې کله ویټامین ډي دلته راشي نو بیا به ستا په متیازو کې کیلشیم لږ راوځي، ځکه چې دا رالو د دې دپاره چې زه کیلشیم راکاږم. اوس چې کله موږ تایرویډ گلینډ، پیراتایرویډ گلینډ ته دې ته وګورئ، دا دلته کې لګېدلی دی. څلورم ټارګټ د ویټامین ډي دا دی چې کله دلته ویټامین ډي راشي نو دا تایرویډ گلینډ دی. د دې تایرویډ گلینډ شاته 4 نور گلینډه لګېدلي دي، دا یو گلینډ، دا بل گلینډ، دا بل گلینډ، دا بل گلینډ. دې 4 ته ویلی شي پیراتایرویډ گلینډ. دا تایرویډ دی دا غټ، او دا شاته چې کوم دا 4 په باندې لګېدلي دي دې ته پیراتایرویډ گلینډ ویلی شي. نو د دې نه یو هارمون راوځي چې هغې ته پیراتایرویډ هارمون ویلی شي. دغه هارمون څه کار کوي؟ دا هم کیلشیم راوچتوي، فوسفورس، کیلشیم، د ویټامین ډي غوندې کار کوي. نو چې کله ویټامین ډي راشي په وینه کې ډیر شو نو دا ویټامین ډي بیا دته ووایي د پی ټي ایچ ته چې هلکه بس ته مه راوځه، تا ته ضرورت نشته ده، زه راغلی یم آلریډي، ځکه چې د ده کار تقریبا سیم دی، ملته جلته دی. نو دا بیا دی بند کی، پیراتایرویډ هارمون بند شو ځکه چې ویټامین ډي راوتی دی. دا 4 مین ټارګټس دي د ویټامین ډي. اوس یو مسله ده، که چېرې ستا ینه
لیور کې فرق دی. نو ویټامین ډي در کې کیدای شي چې کم جوړیږي، ځکه چې په ینه کې خو ټول پروسس کیږي پرون چې مونږ ویلو د ویټامین ډي دپاره. او که چیرې اوس تا لکه ګردې فیل کیږي یا ګردو کې د مسله ده، نو ویټامین ډي به دی کم جوړیږي، ځکه چې ویټامین ډي خو جوړیږي اکټیویټ کیږي په ګردو کې. او که چیرې ستا مسل ماس د سرمن د لاندې چې کومه مسلز ده هغه زړه شوي ده، یعنې بوډاګان وغیره خلک چې کوم دي هغوی کې هم ویټامین ډي کم تیاریږي، ځکه چې هغه لاندې چې کوم هغه سټریټم سپاینوسم سټریټم بیسل چې کوم کې سیلز دي هغه کم دي، مسل ماس پکې کم دی، نو د هغې د وجې هم ویټامین ډي په هغه کې کم تیاریږي. او که چیرې په تا باندې نور صحیح نه لګي نو بیا به در کې هم شاید چې ویټامین ډي کم جوړیږي. او که چیرې خوراک کې د ویټامین ډي نه اخلې نو بیا به در کې هم ویټامین ډي کم جوړیږي. او ګردې د ولې فیل کیږي، لیور دی ولې فیل کیږي، چې کله ته په نسه خبره دوايانې خوري یا در کې چېرته کې بله څه جینیټک یا نوره څه داسې بیماري وایرس بکټیریا وغیره دی هغې د وجې یا اوبه نسکي، نو د هغې د وجې سموکینګ یا الکوهل کوي، شرابونه وغیره والا خلک یا هغوی ګردې فیل کیږي، لیور سیروسس ورته کې کیږي. خو چې کله انسان ګوره څوک چې ډېرې دوايانې اچوي په نسه خبره ده دوی فضول دوی، نو د دوایۍ پیله زور به ستا لیور ته ځي یعنې ینې ته، او ورپسې اخري زور به بیا د ګردو نه وباسي. دا دواړه څیزونه به ډېر زیات په دوایۍ باندې په ګولۍ باندې افیکټ کیږي. نو د هغې د وجې تا ته شاید چې د ویټامین ډي مسلې بیا را پیدا شي. اوس ماشومانو کې د ویټامین ډي د کموالي د وجې مسله را پیدا شي چې هغې ته ویلی شي ریکټس. کله چې ساینټیسټ وکتل چې هلکه ریکټس بیماري ده او د دې دپاره موږ استعمالوو یو تیل چې هغې ته ویلی شي کوډ لیور اویل. کوډ یو مایي قسم دی د مایانو، د سمندري مایي دی، د هغې د ینې نه تیل ویستو او دغه بیمارۍ په کیس کې ماشومانو ته دغه تیل ورکړي په کم صدۍ کې په 1900 کې په سن 1800 کې چې کله دا تیل یې ویر کړو نو دا ریکټس د بیماري پکې ډېره ریکور شوله. نو هغوی دې ته نوم ورکړو چې دا خو ویټامین دی، دا خو ویټامین ډي دی. هغه سیز چې هغه موږ په دوایۍ په خوراکونو کې اخلو معمولي غوندې او د دغې معمولي سیز ډېر زیات کارونه وي، دغې ته ویټامین ویلی شي. نو هغوی وي چې په دې کوډ لیور آیل کې د مایي په دې ینې په دې تیلو کې یو سیز دی چې هغه موږ دې ته ورکو د ماشومانو ته، نو د هغوی په باندې دا بیماري ښه کیږي. نو دې ته نوم ورکو چې دا ویټامین ډي دی. خو وروستو چې وکتو ویل که دا خو هارمون دی. هارمون څه شی دی؟ د دې ځای نه یو سیز را پیدا شو او دا په وینه کې روان شو او ټول بدن کې لاندې کارونه وکړو، لرې کارونه یې وکړو، لرې پرې لاړو، دې ته هارمون ویلی شي. نو په سرمن کې جوړ دی او ټول جسم کې خور شو، لاندې کارونه یې وکړو. بیا دې ته چې وکتو نو هغوی چې دا سټیروید هارمون دی. اوس په سړیو کې یعنې په غټو خلکو کې که چېرې د ویټامین ډي کمی راځي نو د دوی ورسره د هډوکي خاص کر کمزوري کیږي. د دوی کې د هډوکي چې دا کم کمپیکټنس دی، چې دا کم مضبوطواله دی، دا کم ماس چې کم دی دننه ده. اوس وګوره دې تصویر ته وګورئ، دې تصویر ته وګورئ، دا نارمل بون دی او دا د اوسټیوملیسیا بیماری ده، د هډوکو کمزورواله دی، هډوکي ترقي نشي کولی ځکه چې ویټامین ډي نشته دی، یا ویټامین ډي نشته دی یا د کیلشیم کمی دی یا د فوسفورس کمی دی. د دغې د وجې د د هډوکي کمزوري شوي دي. نو اوسټیوملیسیا راځي په سترو خلکو ته او ریکټس بیماری راځي ماشومانو ته چې کله سپیشلی په ده کې ویټامین ډي کمی وي. اوس ضروري نه ده چې ته د بس صرف نور ته ناست څه د خوري سکیم نه یا در باندې نور نه لګي نو بیا به څه چل کوې، یعنې انګریزانو باندې خو ډېر کم نور لګي. نو د هغوی خوراک بیا وګوره، ویټامین ډي خو به ته د خوراک نه هم اخلي. کومو خوراکونو کې ویټامین ډي ډېر زیات دی؟ نو په مایي کې ډېر زیات دی ویټامین ډي. دغسې په لیور کې په ینه کې ویټامین ډي ډېر زیات دی، د څاروي ینه یا د چکن وغیره ینه. دغسې په بټر کې په کوچو کې ویټامین ډي ډېر دی، په پیو کې، په یوګرټ کې، کوچو کې، مستو کې. دغسې په سیریلز کې، په دانو کې، غنم، جوار او په هګۍ کې، په دې سیزونو کې ویټامین ډي ډېر زیات دی. په خوراک کې دا سیزونه شاملول پکار دي، دا د ویټامین ډي ریچ فوډز دي. نونور جمع خوراک جمع ښه صحت، که چېرې ګردې او لیور صحیح توګه باندې کار نه کوي نو بیا اټومیټیکلی ویټامین ډي ته زور راتللی شي. ګورئ بسونه ابراهیم افیشل یوټیوب چینل. مهرباني.